دا ورو سوال کړی دی چې زما ویښته ما اوږده ویښته پرېښودي د سر او زه چې کله چاردام کوم په سر باندې مسح وکړم نو دا یقین دی زما یقیني خبره چې اوبه سرمنې ته نه رسي یوه دویم او زه دا نه غواړم چې دا ویښته واړه کړم دغه شان مې خوښ دي نو اوس زه څه وکړم یعنې دی دې سوچ کړي چې په مسح کې د اوبه زما دې سرمن ته نه رسي که ته ورته ویښته واړه کړه نو ویښته نه واړه کړو مسئلې حل دا دی الجواب زمونږ د دین ډېر ښایسته دین دی ډېر اسانتیا پکې ده الحمدلله الله سبحانه وتعالی داسې څه په شریعت کې په موږ نه دي لازم کړي چې په هغې کې زموږ دپاره تکلیف وي او زموږ دا ژوند پرې تنګ شي نه الله څه وایي طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى پیغمبر دا قرآن ګوره ما دې له نه یې درلېږلی چې تا پرې ستړی کړم تا پرې نه ستړی کړو الله په دین موږ ستړي کوي نه موږ په مشقت کې ورځي هر ځای کې اسانتیا جوړه کړې ده هغه اسانتیا یو مثال دا دی چې الله سبحانه وتعالی د سر د مسح ویلی دی چې سر باندې مسح وکړئ او بیا یې دغه خبره چې کله قرآن کې دا خبره کړې سوره مایده کې دا شتي چې په سر مسح وکړه نو آیت په آخر کې ویلي ما یرید الله لیجعل علیکم من حرج الله دا نه غواړي چې په تاسو سختي راوړي د دې دپاره په ویښتو باندې څه شوه مسح اوس که الله داسې ویلی وی چې ویښته به وینځي ګرانه به وي که اسانه به ګرانه به پنځه پیرو خو اودس نه ورځ کې پنځه منځونه یې کله سړی نفلي به کې هم کوي نه په مخې د اودس کول او د سر وینځل څومره به ګرانه شي بیا زنانو ته به څومره ګرانه مهربانه باچا دی اوس بله مسله واوره په سر باندې مسح کول د دې دوه طریقې دي او الحمدلله دا کم مولیان چې دا وایي دا چې خبر نه د دین نه وایي هره مسله کوم ځای کې د قرآن او حدیث کې دا غریب چې د تېر شوی دی پخوا نو دی وایي کسې نشتي پکې هره مسله شته الحمدلله خو چاله الله علم ورکړي زه درته دوه طریقې ښیم وړو ویښتو والا دپاره هم ښکلې طریقه ده او د چا چې غټ ویښته دي او نه یې واړه کوي د هغه دپاره پکې هم ښکلې طریقه ده یو مشهوره طریقه دا ده په صحیح بخاري صحیح مسلم کې د حدیث دی د عبدالله بن زید رضی الله عنه هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اودس طریقه بیانوله وی ثم مسح رأسه بيديه فأقبل بهما وأدبر بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسح کوله د لاسونه یې داسې کېښودو د سر په دې اولنۍ حصه کوم ځای کې چې ویښته راخیږي او شاته یې بوتلو او بیا یې مخې ته راوستو یو طریقه دا شو دې باندې نور دلایل هم دي خو دا یو پوره دی دا اوس د هغه چا دپاره مناسب دی چې ویښته یې صحیح ګټي ګټ ویښته به ته راشي مخې ته راولي او بیا د هغه چا دپاره مناسب دی چې ویښته یې واړېږي نو دویمه طریقه واوره حدیث کی راځي امام احمد امام ابو داود راوړی دی او دا روایت د ربیع بنت معوذ رضی الله عنها ده هغه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم من کړو یو ورځ چاردام کو ما ورته کتو فمسح الرأس كله من قرن الشعر كل ناحية لمنصب الشعر لا يحرك الشعر عن هيئته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته مې خیالو په دې سر یې مسح کوله او په هغه ځي باندې به یې لاس راښکودو هغه ځي پورې چې په کوم طرف په ویښته تلي وو او ویښته یې خوځول نه څنګه لکه اوس یو سړی دی ویښته یې غټ دی او په منځ یې اړولي دی که اوس دا مسح داسې کوي او داسې کوي خو ویښته ټول رانیږي نو داسې مسح شوه داسې کوم طرف ته چې ویښته تلي
نو دا طریقه مناسب ده چا دپاره غټو ویښتو والا ضرور ته موږ دا وایو چې هېڅوک هم تا ته دا نه وي چې ویښته واړه که لازم دا طریقه شو بله مسله دا ګوره لازم نه دی چې د سرمن ته به اوبه رسي دا هم یاده کوي دا لازم نه دی چې د سرمن ته به اوبه رسي ځکه سرمن ته اوبه رسول لازم شو نو بیا خو انزل شو بیا خو د مسح فایده ونه شوه مسح خو دې دپاره دی چې خبره څه شي اسانه شي خو چې کله دا لازم شي چې نه لازم به د اوبه سرمن ته رسې نو بیا خبره بیا ګرانه شوه لکه بعض زمونږ دا بعض خو په جوراو باندې مسح نیشتي وي مذهب کې نه راغلی جوراو باندې مسح چې کوم ملګري پې عمل کوي او دې باره کې الحمدلله که صحیح حدیثونه دي موږ په نورو ځایونو کې بحث کړی نو هغوی دا مسح بیا څنګه کوي په جوراو باندې د جورابې د مسحې طریقه دا ده چې په خپه به داسې د خپې په دې ګوتو باندې به ګوتې کېدې شي به یې راکوي بس ختم نو بعض به لګیایي داسې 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 جوراب ټول هم دغه وشته کي نو دې کې اسانتیا به پیدا نه شوه خبره دې څه کړه ښه دې ګرانه کړه جورابه دې به کوم لمده کړه اوس به جورابه مو وچوي اسانتیا خو دا و چې تا به لاس راښکو دا ویلي شي نو ضرور ته موږ دا وایو چې سرمن ته اوبه رسول دا لازم نه دي والله اعلم